پر افغانستان د پاکستان بریدونه د ماشومانو په ګډون 8 تنه وژل شوي دي. سلام ستړي مشی پام وکړئ د ایران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د دوشنبې سهار مهال پاکستانی جنگي الوتکو د پکتیکا او خوست ولایتونو په یو شمېر سیمو هوایي بریدونه کړي چې په پایله کې د ماشومانو او ښځو په ګډون 8 تنه وژل شوي دي. د افغانستان اسلامي امارت د پاکستان دغه بریدونه د افغانستان پر ځمکنۍ بشپړتیا ښکاره تېری ګڼلی دی. د افغانستان اسلامي امارت د دفاع وزارت هم ویلي چې د پاکستان د دغه برید په ځواب کې د درنو وسلو ځواب ورکړی او د پاکستان پوځي مرکزونه یې په نښه کړي دي. له دې سره هممهاله د افغانستان بهرنیو چارو وزارت کابل کې د پاکستان سفارت سرپرست احضار کړی او خپل اعتراض یې ورته وړاندې کړی دی. بلخوا د اسلامي امارت د ویاند مرستیال حمدالله فطرت وایي هیڅ چا ته به اجازه ورنه کړي چې پر افغانستان هم برید وکړي. ښاغلي فطرت په دې اړه وویل چې د افغانستان اسلامي اماراتو یاد بریدونه په کلکو ټکو غان دي او دغه غیر سنجیده اقدام د افغانستان پر حریم تجاوز او تیری بولي. د افغانستان اسلامي امارات چې د نړۍ د زبر ځواکونو پر خلاف د ازادۍ د اوږدې مبارزې تجربه لري هیچ چاته پر خپله خاوره دا تیری اجازه نه ورکوي. پاکستاني رسنیو د دغه هیواد د چارواکو له کوله خبر ورکړی چې د پکتیکا او خوست ولایتونو په بریدونو کې د پاکستاني طالبانو تخریق ته یو قماندان عبدالله شاه په ګډون د دې تخریق ځینې غړي په نښه شوي دي. خو له دې لږ وروسته د پاکستاني طالبانو تخریق دغه قماندان په یوه خپره کړې ویډیو کې ویلي چې په دې برید کې د ته زیان نه دی رسېدلی. د پاکستاني طالبانو تخریق یو تن قماندان عبدالله شاه ویلي موږ د خپل جنوبي وزیرستان په دره شوال کې فعالیتونه لرو، موږ هیڅ چیرته نه یو تللي او له لومړۍ سره په دغه سیمه کې اوسیږو. چا چې دا پروپاګنډه رسولې وي دا دروغ دي. حمدالله فطرت د پاکستان هغه ادعاوې هم ردوي چې ګواکې عبدالله شاه په دې برید کې وژل شوی او زیاتوي په دې برید کې ملکي وګړي وژل شوي دي. ورته مهال د پاکستاني طالبانو تخریق په یوه بیانیه کې پر افغانستان د پاکستان هوایي بریدونه غندلي او ویلي دي چې په دغو بریدونو کې د وزیرستان بې ځایه شوي کډوال په نښه شوي دي. بلخوا رسنیو ته ځینې سرچینې وایي چې له دغو بریدونو وروسته د خوست په تڼیو، د پکتیکا په ډنډې پاټان او پکتیا په بیرمل ولسوالۍ کې هم د اسلامي امارت د ځواکونو او پاکستانی پلاساتو ترمنځ نښتې شوي دي. د پکتیا په ډنډې پاټان ولسوالۍ کې د خلاصۍ دروازه هم د ټرافیکو پر مخ تړل شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د کورنیو چارو وزارت ویاند رسنیو ته ویلي چې په تیرو دوه کالونو کې له پاکستان، ایران، ترکمنستان او ازبکستان سره نږدې 500 سرحدي نښتې شوي چې له دې ډلې ډېرې له پاکستان سره شوي دي.